तो दाग अलग सफाई वाला ध्यान रख वही लगा शिदा नई गाड़ी दी पोई शे और वो सड़े बादम लगी कना चिसो की गूरी कना अब दस लगी लगा ची तासो कोर किम दगा सी ओसे कना दस बेटर बता कौन खबर था तो तासो अखपलवानी ये ठोल अखपल ये ठोल मिनवाली और इधर खान कई तासर जिम्मू का गप लगाओ वा एलईडी सी दलता की लगी दली दी और खम मजेदार यो आगा सार तलगे दल दा मख्ता 15-20 सीटों दे परा और अगर बाद शाद अच्छी कम सीटों दी दागा एलईडी सीधा आगा लगे दल दागा दी आंसर जी
تو ډیر مزیدار خوندوار ماحول اور بہترین سروس او دا غدا جی مکمل گاڑ ہے اور رضای چی سیٹ منی کینو او و گرو دا سیٹ چی دا سمرا کمفرٹیبل دا او سمرا خوند گئی دا دکی کنستان اور سفر سنگ خوند گئی دا دکی رضای مگلا سیٹ باندے او دلتا کی چیز ناسی ہم کنا بلکل اوس کمفرٹیبل ہم کنا او کلا ماتا خوب رسی او دلتا کی دا کنا دلتا کی دا بٹن ہی لگی دلی دا کنا او دا بٹن شاتا کا او دا او گوری دا سیٹ مخت دا او دا سرد شوی دا او دیر مزیدار چی دا او دی والا کنا ٹولا شو سسٹم چی دا کنا آغا دا چی دی پاکی کنا دا سیٹ بیٹ نا دا آغا ہم پاکی لگولی کنا چی کلا ایکسیڈنٹ ہوشی یا چی شو ہوشی کنا دا ابو تاسو مخت نا پریدی دلتا کی تاسو بینی والا سیٹ بیٹ بہترین سسٹم دا او دا سیٹ بیلٹ چدا کنا دا تاسو ته وار زے کی ملاو شی اور سیٹ باندې کنا سیٹ بیلٹ چدا غا لگی دلدا دا دی جی ڈرائیور والا کیبن او رازی جی دا و گرو دا دا دی ڈرائیور والا کیبن دا جی دل دا کینا نا اے سی لگی دلدا او دل دا کینا نا چارجنگ پوائنٹ ام دی ول اشتا دا کنا نا اچھا میٹرس سی لگول دا خا میٹرس نا لگی دلدا او دلته کې لیټو نشي دی غام لګی دی دی او خم مزیدار کنه دوا کسانم دلته کې آرام سره سملستای شي او دا غد جی سامان ولا زیاده دی ولا کنه دا ډیر ستر ز کوشاده زیاده خا ډیر مزیدار سپیس ته پکې دا غاړی او خم مزیدار تاسو ته پته کنه کلی چې کوم غول خلک وی کنه غا سامانم ډیر زیات وړي او دا غد کې سامان چې دا غولا سیدل دکې موجود دی جی حجی ګران منوالو او ډیر خوندې وو کو تاسو سره دا پہلا پښتو ویډیو او دلته کې چې زناست يم کنه ما ته ډیر زبردست خوند دی راکو ما سره کوي چې زم کنه کلی ته بس پوزم او دلته کې دا کوم ګاډي دی کنه دا ډیر مزدار ګاډي دی او بالکل دا بٹن شي دی هغه اتوماتیک بٹن یې لګیدلې دی او چې کوم ګیر دا اټول چې دا هغه اتوماتیک ګاډي نه دی دا مینوال ګاډي ده او دلته کې چې دی اکسلیټر بریک او کلچ دلته کې لاندې لګیدل دی او دلته نه کوم ویو چې دا اغالی دیشی ډیر مزیدار ډیر خوندوان دا غل زیاودین ولا یو بل ګاډ راو دا کیمرامن تاسو خو شی دا ګاډ دا زیاودین ولا یو ټنګ ماستر شی دا غا راغلو ډبل ګلاس ګاډ دا راغون کرم ډیر مزیدار ګاډ دا 970 نمبر دا زیړ ګاډ دا او دا شی دا اغا اوس شی دا اغا کلی نه شی دا اغا راو رسیدو او ډیر خوندې وکړو یوزل بیا تاسو ته مډیر مننه چې تاسو ما ولا ویډیو چې دا غا وکړه چې تاسو ته پښتو کې نوري ویډیو په کار دی به تاسو ما ته کنه کمنټ کې ضرور وایي تاسو پښتو کې نوري ویډیو ګورئ کنه به غا واپس رسو اردو ته او اردو کې دا مسله دا کنه چې تاسو به چې کوم کلی مینوال کلی کلی کوم خلک دی هغه به پښتو کې کنه په اردو کې دا کوي شي نه او زکه ما ته نن پہلا ویډیو چې دا پښتو کې جوړا کا او چل ان شاء الله مخته که تاسو کا دا غوړی چې ما ته د پښتو کې ویډیو جوړا کا ما ته کمنټ کې لازمی تاسو ته خپل رائے ورکوي راکې ما ته نه اجازه ان شاء الله زندگی وی ژوندون وی بیا و تاسو سره بیا ملوي ګم الله حافظ الله نجيبان